کرونا وایرس ناروغي یو وبائی ناروغتیا ده چې د نوې وایرس له امله رامنځته شوی. دا وایرس د مخکې نه په انسانانو کې نه و. د کرونا وایرس ناروغتیا په علاماتو کې ټوخی، تبه، په ساه اخیستو کې تکلیف او په بدن دردونه شامل دي. د څو خلکو ناروغتیا زیاتېدای هم شي، کومه چې د نمونیا سبب جوړېدای شي. که تاسو د کرونا وایرس په اړه باندې مصدقه صحیح معلومات او صحیح ډیټا اخیستل غواړئ، نو د پاکستان وفاقی اداره صحت د دې لپاره یو نمبر جاری کړی دی، په سکرین باندې هغه نمبر دی. تاسو د واتس اپ د لارې دوی ته میسج وکړئ، تاسو ته به د پاکستان په اړه باندې صحیح اعداد و شمار د کرونا وایرس په اړه باندې ملاوېدای شي. که تاسو غواړئ که د کرونا وایرس په اړه باندې د نړۍ نه ځان خبر کړئ، نو ورلد هیلث ارګنایزیشن یعنی WHO هم یو واتس اپ نمبر جاری کړی دی. تاسو په دغه واتس اپ نمبر باندې هیل وکړئ، د ټولې نړۍ ډیټا به او دغه شان د کرونا وایرس په اړه باندې لیټیسټ معلومات به تاسو سره د واتس اپ د لارې شریک کړی شي.